او سلورا ما مسالا زجر اپا یهود بار دا سلور مسالی دیما روکو چکم دیما حصالا پاگی کسر یو مسالا دا ترغیب دے اے الاسفالا مانزر طرف دا ترغیب الاسفالا امتیاز دا سورت دا سورت ممتاز دے پذکر دا جمعی سارا دا سورت اے ممتاز دے پدی خبر باندی چدی کی اے دا جمعی آگا تذکرہ موجود دا دغشان کی دی سورت کی چھو گوری نور ہم بلا شیخ امتیازات موجود دی خو مشہور امتیاز دا دے چھ دا سورت ممتاز دے پذکر دا جمعی سارا مشہور امتیاز معروف و مشہور اچنور پا یہوری نو گیا ماشاءاللہ اے صورت ممتاز دے فذکر دا اے دا مباحلی دا یہودو سارا صورت ممتاز دے اے پا آغا چا باندے چکم تاریکین دا عمل دی عمل نکی عالمالان دی تاوی تشبیح ورکل دا خر سارا تاسی نو رو پر آشن کیا ذات تھی نزد قرآن کریم یسبح للہ ما فی السماوات مخ کی سبحا ہو صیغہ دا ماضی ہو آئی دی یسبح مضارع رہا ہو اشارہ اوپر چی مضمون بدل شو التا سوا سبحا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض او آئیتی سوئی دمازی میں مزارے گا یو سب بے اول اللہ اشاروں کا جی مضمون بدل دی التا جہاد انو دلتا ترغیب دے انفاق مزک آئی دے ہوئی یو سب بے اول اللہ پاکی ہوئی خاص اللہ لا ما حرغ آس فی السماواتی چپ برا اسمانوں کی دی وما فی الارض او حرغ آسا چکتا پزمکوں کی دی برا چسدی اغہوں دا اللہ پاکی بیانے او کتا چسدی اغہوں دا اللہ پاکی بیانے اللہ پاکی بیانے دا اللہ پاکی بیانے بیاوی الملی بادشاہ دے پورا القدوس دا ہر ابن پاک الملک سمانا لوگا بادشاہ دے پورا پورا بادشاہ زمان دا سا بادشاہ ہاں دی چکوگانا بادشاہ ہوا گیا دے مانا القدوس دا ہر ابن پاک العزیز زرور دے الحکیم دا حکمت انہوں بادشاہ دے اس بات تکو ہی دیو اس دے مسئلہ صداقت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور آیات دا امتیازات انہوں نے زکر جی پتی کی دا نبی علیہ السلام کار اور ذمہ داری بیانی ہے چی دا پیغمبر سکار دے دا پیغمبر سزی مواری ہے پا داغا کار پیاناولو باندے پا داغا زیماوارے اے زکرکولو باندے دا دا صورت دا امتیازات ہونا نو صداقت دا پیغمبر بیانی والذی دا اللہ آغا ذاتے باتا فی الامینا چرالی گلے دیں پا امیانوں کے رسول ام یو رسول ام عظیم الشان منہم دبید جنسنا منہم دبید جنسنا دا بعض خلق ناپون زمان پشان دیں تعلیم مالی میں خوئی نا کسو کوئی والی یہ زمان پیغمبر امی نو علاقہ خرا دا غلق پارا امی والی چلے کنا اگا صفت دے او ستال پارا چلے دا نقص دے زان پی کوئا کوا دا غلق پا حق کی امی والی چلے کنا دا صفت دے زکر چی استاز دارے کو
او ستا په حال کې زما په حال کې دا امیواله نه دي دا نقص دي نقص ابل نو څه کوي دی وي والذي دا الله آغا ذاته باسا في الأمينا چرا لغلد پا اميانو دي رسول ام يو رسول ام عظيم الشان من ام تدريد ام جنسنا بياوه بشر ديكا نورا وستر يوك رکتا ام بولا کلا من ام بياوه چه بشر ديوكا رسول نورا دا غټی سترګې دي قرآن ته کولاو کتل من هم سمانا خلیجیا دي اوس د پیغمبر کار څه دی د پیغمبر ډیوټي څه ده د پیغمبر ذمواري څه ده هغه درته بیانې یتلو علیهم لولی با علیهم وفی باندې آیتنا دا اللہ ویزکیم او پاکی با دویلا دا بیکارا اخلاقونا ویعلمهم الکتابا او تعلیم با ورکی دویتا دا قرآن والحکم او دا سنت دا کتاب در چه حکمت راشی کنا نمورد دینا سنتی اشان ورشاد تکوی رحم اللہ مراد تینا سنت تی دا دا پیغمبر کار دی نو علماء سری العلماء ورسط الانبیاء دا ورسط دا چا دی دا انبیاء نو چه کم کار دا انبیاء دی آگا کار بدن دی نو زکای زی وی یتلو علیهم لولی با پدوی باندی آیتنا دا اللہ ویزکیهم او پاکی با دویرا دا بیکارا اخلاقونا دا بدو اخلاقونا ویعلمهم الکتابا او تعلیم با ورکی دویتا دا قرآن والحکم او دا سنت دا سنت تعلیم با ورکی بدعات با بجنی خواه وَإِنْ كَانُوا أَغَرْجِيُوا دُوِي مِنْ قَبْلُ مَخْتِي دَرَاتْلُ دَ پِغَمْبَرْنَا صلى الله عليه وسلم یا بلا معنوں کا وَإِنْ كَانُوا أَغَرْجِيُوا دُوِيهَا مِنْ قَبْلُ مَخْتِي دَ نُزُولُ دَ قُرْآنَ لَفِي ظَلَالِ مُبِينَ خَامَخَا فَقُمْرَاهَي أَخْكَارَانْكِ چې قرآن ته نږدې شول کنه الله الله د نور لپاره امامان جوړ شول مقتدا جوړ شول پیشوا جوړ شول دا قرآن انقلاب دی واخرینا د دې متعلق محذوف دي هغه به راوباسي صحیح ده جی او که لمزی مانا که نو که خم سمجھ که وزیده رازی و آخرین او رستنی من هم دبینا سو دبینا رستنی دبینا نصر نو کلا بیا یو گرولا کلا بل گرولا آئنگا جائنگا بلی کختش نو و آخرین متعلق محضون دی فیلو لراو باسا و یطحر کتابه آخرین و یطحر کتابه آخرین او پاکی کتاب دا دی پیغمبر اغرستنولا پیغمبر موجود نو دا غد واز و نصیت باندی ایت تسکیه با کیدا اوز پیغمبر نیشتا پیغمبر اوز نیشتا اوز تسکیه ختم شوا نا نا و آخرین اے و یطحر کتابه آخرین اے پاکی کتاب دا دی پیغمبر سنت دا دی پیغمبر اے آخرین اگر استنولا سیدہ جی او دایا ساتھ نو زکای دی مینو هم د دوینا لما یلحقو بهم دتو جہاد یا خدا لما اے بمانے لم کا لما بمانا لم نو چی بمانا دا لم کی نو بیا پدی کی دا صحابہ و فضیلت تا اشارہ کرتا د صحابو هغه مقام ته اشاره کوي د صحابو هغه شان ته اشاره کوي اے د صحابو هغه مرتبه ته اشاره کوي
نمانو کا لم یلحقو بهما چندی رسیدل اگر رستنی اگر رنبن ہوتا پا فضیلت کی پا مقام کی پا مرتبہ کی پا درجہ کی صحابو کو سب رسیدش تفسیر علمانی والا غواتیا نکل کرے گا عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ نا چاہتا پوسکو چشاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ چکم تابعی دے گا بیدے بہتر دے کا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن مبارک وردوی ویونا بلکہ سلام شاہ عبدالعزیز راجمہ کا او دا امیر معاویہ چکمہ اس دے داگے پپوزہ کی چکمہ دورا پراتا دا آگے دوری تنشی رسی دے آگے دوری تنشی رسی مقام لوئے دے یو شاہ عبدالعزیز نا سل راجمہ کا سل او دا امیر معاویہ چکم اس دے کا نا او دا اغا اس پا دی تشریف موکی چکم خورا ننواتی دا دولا ننواتی دا آغا دولی تا نشی رسی دے امیر معاویہ خلویا شان دا صحابہ لوئی شان دے مقام دا صحابہ لوئی مقام دے زکا خمانگیو چواہ صحابہ وا صحابہ خو صحابہ دی کردی نوزہ قائدے ہوئی لم یلحقو بیما چندی رسیدل اگر استنی اگر انبلوتا ففضیلت کی نبی رسیدل یا کدا لما اقبل پا مانا اخلی نبیہ مانا اوکا لما یلحقو بیما لما کل آن چیوی پی وستاشی پا ایمان راورو کی دوی سارا سمجھ سدا سنگ چی دوی ایمان داسی دوی ایمان لوکا چری دوی دا ایمان دا ایمان دا صحابہ و پشان لفق دیتا داؤں فق دیتا رو ولی دا صحابہ دا ایمان ندی دا اللہ زماستا دا ایمان لپارا تول گرزول میار گرزول رواخ رقبل دا ایمان دا صحابہ دا ایمان پا دی تلکی تول کا کچری دا پا دی تلکی پوراو فقدیت تا داو او کچری دا پورا ناو بکوش چی فقدیت تا داو ندی نو دکائی دے ہوئی وهو العظيم الحكيم او دا الله زرور دي او دا حكمتون او بانشا دي ذالك فضل الله دا فضل دا الله دي دا فضل دا الله دي او يقينا پدي کے رد پا يهودو بان دي ولی دا ہوئی دا خیالو چی بس دا نبوت پا من پوری خاص نو اللہ وی ہے دا خود اللہ فضل دی چھالا ورکی دادا اللہ فضل یا ساتھائی لیکن سنگا جی بخواب زمانگا کہ مشرانو بوے چیر دا علم دا مولا کار حالانکہ دادا مولا پورے خاص ندا علم خدا اللہ ورک ندا چچالا ورک کاغب پختون دے کاغب کسبگر دے کاغب بل دے کاغب بل دے دا اللہ ورک ندا دا اللہ فضل دے دا سی دا سی علماء اولاد بھئی چاگو بلکل کو تک شاہ بھئی او داسی داسی زمان قسم کرونا دی باہوی کی با تکرا تکرا علماء اللہ دی کمون دی برکت واجی دادا چامیراس ندی دادا اللہ ورد نو پا دی آیات کے رب کی پا یہودو باندے ذالکا فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے یعطیہ ورکی دے لرا مئیش آؤں چال آنچے بغواری واللہوں اللہ چے دے ذل فضل اللہ بیم خاوند دا فضل لوئی دے خاوند فضل لوئی دے مسل اللذین امیل التورات وزد آغا علماء تذکران دا دا آغا علماء باندی سورن دا چی علم اشتا و عمل این نشتا علم شتا عمل نشتا او یقینا سلی چی دی آیات کو گوری سلی سر اقبل دزان دا پا دی آیات کی دا سی علم تے خر بے
بشکا کتابونو بود پی پرونتے نو اس خر دا سنا خبر دے چی بخاری ستا ہویا قرآن ستا ہویا مسلم ستا ہویا تلویزی ستا ہویا نو خر خو خر دے دا خود چانوز راو دا غیز رکھا نو زکای دے ہوئی مثال اللذینا صفت دا آغا کسانو امیل تورادا چی مکلف شبیو پا عمل دا توراد باندی امیلو مانا مکلف شبیو چی پدی با عمل کوئی لگا سنگا چی ماتا مکلف نو زمان ستا درد خطا دے دا خو اللہ دا دسپینو جامو لے حاس دے ورنہ یقینو ساتھ درخ خطا درخ مزکای جوی مثال اللذینا صفت دا آغا کسانو چی مکلف شویو پا عمل دا تورا سارا سم علم یحمل روحا یا عمل اگنک پدی باندی کمثل الحمار پشان دا مثال دا خردی اللہ ورد خروی ما ورد نبیل ای پشان دا مثال دا سد دا خر نو په خر باندې کتابونه کېده نو خر بخاری سے پیجنیا اتیمیزی سے پیجنیا ارولمانی سے پیجنیا ابن کثیر سے پیجنیا خر خر دے او خر ته بودا سعودیا تا اے د بیت اللہ په طواف کا ابی زمزم بوله غوتی ورکا اے په دی اے صفا مروه بوله منډ ورکا نو اجی شو خر ته وم اجی ویو کولے لو گورا ما خر خری دایا ساتا شیخ سادی رحمہ اللہ پا گلستان کے دیر خیستہ اشار پا دیدی دیر خیستہ اشار دیر بہترین اشار پی دیدی چی یا ساتا تا علمی عملی نو بیا خو دیر فائدہ دا او تا علم یہ اور عمل نہیں نو بس بوش دا کتابون یو پندے خری تا باندے پتا باندې پرو الله دې رحم وکړي په موږ ټول علماء الله دې موږ ټول رحم وکړي دا نور بیا هم خدي نور سره دا موږ په باندې کړ خو له کو صفائی کړ نو زموږ په هغه موږ په باندې نشته دې خو له کو صفائی اته شی په دې رد یې کنزل موږ خو دې ګناه دا نور خو دې خدي نو څه کوي دې وي دا ما دلیل نه مار پشان د مثال د خر دې پشان د مثال چې پور تا کړې دې بوجنا د کتابونو يحمل معنا چې پور تا کړې اي بوجنا د کتابونو وس خر دا کتابونو نه خبر دې کلیه دې خر نو کله یو خبره کې کله بلا یا لکه خر ماما په کله راځه کنه یا سڑا بنا خبر ہے کنا بس سنے سنائی خبر ہے اگر وہ شاعر ہوئی کنا غیروں سے کہا تم نے غیروں سے ہی سنا ہم نے کچھ ہم سے ہی کہا ہوتا کچھ ہم سے سنا ہوتا دبل نہ ہو رہے بل تو ہوئے ظالم اما تو ہوئے ما بتا دمی انہوں خبر ہے بخار بس یادی کو وہ تو وہ تو ہی سر لے نو سکائی دے ہوئی بیسا بد صفتا دا آغا قوم کذبو بی آیات اللہ چی نسبتا دا دروغ کئی دایتن دا اللہ تا واللہ لا یاد القوم الظالمین اللہ توفیق انور کئیہ قوم ظالم آنو تا قل یا ایوہ الذین حادو اعلان د مباحله تفصیل مونږه هغه سوره بقره کې ویلو کتا سو د یاد دي چې په بقره کې چیلنج د مباحله د چا سره يهودو سره او په آل عمران کې اي چیلنج د مباحله د چا سره اي د عیسایانو سره صحیح ده جی قل ورتوا يا ايها الذين هادوا اي اغا كسانو هادوا يهوديان اي هادوا يهوديان قل يا ايها الكافرون يهودي ده يهودي نو نو سبا سبا تو يهودي ته يهودي و كافر ته كافر و
تاخد لازم خبر ده قل يا ايها الذين هادوا اي يهوديان انكم كتاس خيالي انكم اولياء اولياء لله يقينا تاسو دوستان ده الله محبوبان ده الله من دون الناس بغير ده نور خلقنا فتمنوا الموت بس ارزو ده مرغ او كاي مرغو والے یا دې ټینګ کرا ها دا سټو کا خلا دې کی الله ما امر کې چمړه نشه دا باغ هند دې دا بیا ورې نه خبره ده دا وای کنه دې الله محبوب یما الله زما دوست دې نو په دې خامنه دنیا کې سکه دې کی سدي سیوا د مهنګای نه نو خو کې مون سونه نه دې هر یو راضی په بل الزام لګي هر یو راضی په بل الزام لګي یو ولته وګړه دا ارزه خراب کړي بل وي دا ارزه خراب الک تاسو بړو نه دي خراب کړ دا خراب کړي مونږ دي چې مونږ تاسو راوځي د سړي الوه زمون اعمال دا څه ورسې چې تاسو غوښتل کسان به مونږ راځي کچري زمون اعمال الله دوست کړ نو الله به مونږ باندې د سړي زوی راو او که زمون اعمال داسي نو یا ساده تخت شاته کټه سړي برابر دی الله راوځي نو څه کای دې وای تاسو وای کنه چې موږ الله محبوبان یو دوستان یو مرګ واړه فلاټ ما واړه مرګ واړه داري جنت کی بھی ایک فلاټ واړه ها دا دې راغره مرګ سوال کول دا دې راغره ان کنتم صادقین کای تاسو رشتنی پخپل خبران کی قران دی ګور جواب دی ول آیات انو نو ارزون کای تدی مرغ آباد ام هیچری تو وسوی دې چرته چې ګول ګول بډا کلب شي کنه وای څنګه چې وس پرول مرکه دوه تیار دی ویوالي اما لا لیدل شي ها دې اوس هم تیار نه دې هغه وخت یو مرګ نه غواړي ولی نه غواړي دا ته پته ده دې يهودي ته چې کته یې خودلی غرب غروب دي هلته بیا اولیا نشته دې غرب غروب دي دغه غرب غروب د وجې نه دې د مرګ ارزو نه کوي بما قدمت بسبب دا آغا آمالو چی مخی لگلی دی لاسونو دا دوی او دا لاسونو زکر زکر گرا چی عموماً کار پا لاس کی نو آغا عمومیت دا تلی نو آئی دی ہی براور واللہ علیم بالظالمین اللہ قوة دی محال دا ظالمانو بانی قل ورتویا ان الموت الذي یقینا مرغ آغا تفرون چه تخت ایتاسو منو داغینا مرن تخت دینا تو بو باس چرت بزیزا کم زیت بزیزا ما تتا غزیون کا چلتا مرگ اللہ سوئی فَإِنَّهُ مُلَآتِيكُمْ فَسْيَكِينًا تَاسُمْ مُلَاقَاتْ كَوُنْ كِيَئِ تَاغِي سَرَا خلاصی دن نشتا دیکھا دی خلاصی دن نشتا یا بلا معنی کا فَإِنَّهُ مُلَآتِيكُمْ فَسْيَكِينًا دَغْ عَمَرْ سَرَا مخا پس دغ امرغا مخا مخ کی دن کے دیں تاسو سارا کتن دیر مندو ہے گنا دا شکر بیانی ولا گئے ولا گئے ولا گئے خویا ساتا بچ کی دی نشی دا سی دا سی عالم دا دنیا نا را چرا ہوئی نمز پر دورا نے درس کی نشی مارسا چا ہوئی زانس را ہر وقت خوش پرشلیس خوش پرشلیس داکتران ساتھ دی نظر زان لا دا گردو زان لا دا سینی زان لا دا سترگ زان لا دا وگر زان لا دا اکسیجن زان لا دا سل پارا یارا دا دیل پارا چیسا دی عمرو جوان دے بانی سا خوچی اللہ بلا وزگن مانا داکتران پر لکا وزگن پر کراو روپے اگا داکتران لے کانی تا پاگانی ورکو اما شب دم دے ہاں نمینا خیلا ادھا پاکستانوں نے دے دبل دے نو چل تلا اخبار کی باقاعدہ راغلی چاغه ځان تر ځنې ځنې ډاکټران ساتلی
خراب ایس کاف ہر سکی باغا خیال کاؤ ڈاکٹران ہر جنتا پس چیک اپ دستر گزان لا دغو گزان لا دزر زان لا دنور اندامون زان لا مقصد سا جس بیماری رانا جی جو بو گنجون ہوا او تیکل ہے اللہ تیم مکرر تیو گد را گئی نونا گا ڈاکتران بکارا لنے اگا خوارا کو بکارا وزکائی جی ہوئی سمہ تو ردونا بیابا واپشائی پا تربان دا آغ آزادا چی پودی پا پدو باندی و شہادا او پاکارو باندی فلو نبیو کم پس خبر با کی تاسو بیما پا آغ آزادی کندوم تعملونا چی تاسو کوئیہ یا ایوہ الذین آمنون دو سو آیاتو بھی یا ایوہ الذین آمنون اے مؤمنانو اذا نودیا لصلاة کلچی اوات اکریشی مانزتا میعوم الجمعہ وروز دجمی باندی فزعو الى ذکر اللہ سمانا بکو مندی ووائی مندی ووائی شتا دمان دا بازی جماعت کی چچارا دا بکو جو خروب شاید دیو تپا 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 مالکا خودی دیو بندی کے والدہ نشتا وا دا نشتا بولا کوا کنا اے تفسیری زمرقندی وګورا دا سری بصری سے کولی نقل کر لے کہ بس او الى ذکر اللہ دینا ہے قدموں تیزوال دینا قدموں غمنڈ نہ مراد بس او نہ مراد ہے بنیت راو چلے گا راو چلے گا مانزا طرف دا نہ چرا منڈو نو سکائی جے ہوئی پس آو الہ ذکر اللہ پس راو چلی گئی الہ ذکر اللہ پترب آن دا ذکر آن دا اللہ باندی ودر بیان او پریگ دائی لیند اینا دا دنیا لیند اینا دا دنیا تو جبی رج لکھنا ذالکم خیر لکم نمان دا یارانو تا داو پتا نیشی جتم بانگا ویدا کم بانگا گر چی دویم نا جلوم بانے تپدی دبوم نه وای تپدی دبوم نه وای کومز او تو بو تو دي سر دی وای ذالکم خیر لکم دا غرد استاسو د پارا ان کنتم تعلمون کتا سو بوئی گئی فا ادان قدیت الصلاه پس کل اچ ادان کرنشی منز طالبات موجود قضیه الصلاه انو قضا په معنا د ادا راغل کنا وګورا اے چتم د اصول کتابونو یو نور لانوار وغیرہ وګورا ادب پروت نوزکای جی ہوئی فا ایران قدیت اسفل آتو بس کل اچی ادان کلیشی منزان مجھے تا ٹوک رہی کے گئے ماں زانو باس ہے فانتشیرون بس خوارش این فی الارد بس مکان کی وابتاؤں من فضل اللہ اولت ہوئی من فضل اللہ دا فضل دا اللہ نا دا فضل دا اللہ نا مراد یاد ساتا یو قول دا تفسیر روح مانی دے اگر من فضل اللہ وی هو العلم قرآن تین علم درس ہوتا دا قرآن دا احادیث کو درس ہوتا اور دا شانتی فضل اللہ نا مراد اے رزق حلال ہم دے موضوع جو زر اللہ وز رزق حلال تلاش لانا جی موضوع جو زر وزان نا نیت تکے نانا لارس روزیوں گا تزان او یقیناً اقبل بچولا رزق حلال گٹل دا ہم عبادت تھے زکائی سے ہوئی وذکر اللہ یادوئی اللہ کثیر اندیر نو سیدہ کنا چاہ انکار کرنے زردی اے اللہ سر مشغول کا اور اللہ سنے دی دنیا پکار کی مشغول کا تاک کمون سنے ہو دسی کرنے چاہ انکار کرنے خوبا زلال جرحمو کی لعلکم ان تفلحون دا دین دا پارا چی کامیاب شای و ادارا او تجارتا تفسیر علمانی والاوی پا ابتدا کی با نبی علیہ السلام دا جمعی مزمک کی پڑا و خطبہ با روس تو بیش خطبہ با روس تو بیش نو قاس سالی زمانہ وا پدی کی او سوداگر را لے غنم منم غلائی زانس را اولا دیلا خرسون نبی علیہ السلام اولا لے ہوا خربا مربا پلک والا آغا طرف تلا
No pa di ayat ilaw wani tambih da. Zajar na tambih. Maqam da adam de kha. Sahaba loy khalal gewa. Loy khalal. Loy khalal. Tambih da. Ha? Wa idara au tijaratan au kala chi uvini sodagiri len ho deno tijarat au lahwa dana chi yara lobi sahabu lobi na koli sahabu aga lobi na kijika mata numano ga au lahwa aga sa chi dazra mashul tiawa dazra shuwa shuwa Nusakai karu arshu ilaiha agita wa tarakuka qaima au pri khudhita qaima ulala Maluma itu cik, imam cik khutbah ini paulala bawi Dana cik panasta bawi Paulala bawi, ha? Apulala bawi khutbah ini Kul wartawaya ma'indallahi Uwa ya adama mahbuba ilanuka adama mahbuba ilanuka adama habiba ma aga indallahi chida allah sakhadi khairun behtar di min allahwi da dunya da di tamash kiraina wa min attijara au da dunya da tijaratna wallahu khairul raziqin allah waraha rizq warqun ke de allah wara rizq warqun ke de iza ja al munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah munafiqin la tasmuna qulta la rasuli obyada ne rusu yam allah wi ha chi innal munafiqina la kazibuna wal munafiqina darub qadi khabari inshallah